پاکستانی پوځ افغانانو ته د انسان په سترګه نه ګوري. پکتیکا کې یو افغان په ډزو وژلی. پکتیکا کې سرچینې وایي چې د دغه ولایت برمل ولسوالۍ انګور اډې دروازې څخه د پولې هغې غاړې ته اوښتونکي افغان مسافر د پاکستاني پوځیانو له لوري وژل شوي دي. د پکتیا د اطلاعاتو او کلتور رئیس محمد امین حذیفه وایي دا پیښه تیر ماښام شوې ده. د نوموړي په خبره د دغه افغان مسافر مړی د پاکستاني پوځیانو له لوري طالب سرتیرو ته سپارل شوی دی. سیمه ییزې سرچینې وایي چې د وژل شوي کس جسد د مرکز شرنې یو روغتون ته انتقال شوی. تر اوسه دا روښانه نه ده چې دا افغان مسافر ولې پاکستاني ملیشو ویشتی دی. په همدې حال ډیر شمېر افغانان پر طالبانو غوسه دي چې تل په رسنیو کې وایي چې د افغانانو د عزت او وقار ساتونکي دي، خو بیا کله چې پاکستاني وحشیان پر افغانانو ظلمونه کوي، بمبار کوي او په ډزو یې وژني، نو له مشره تر کشره ټول چوپ خوله وي او حتی غږ هم نه پورته کوي. بلخوا د پاکستان امنیتي ځواکونه قبایلي سیمې تحریک طالبان ته سپاري. د پاکستان حکومت او د تحریک طالبان پاکستان د خبرو اترو په دوام د راپورونو له مخې اسلام آباد ژمنه کړې چې قبایلي سیمې طالبانو ته سپاري. پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې اسلام آباد د تحریک طالبان د سلګونو نیول شوو غړو د ازادېدو او د هغوی له قضایي قضیو څخه د تیریدو ژمنه هم کړې. د راپورونو په حواله اسلام آباد په قبایلي سیمو کې د تحریک طالبانو د فهم پر اساس د شریعت د نافذولو موافقه هم کړې ده. ورته مهال پښتون سیاستوال افراسیاب خټک په خپل ټویټر کې لیکلي، پر افغانستان د طالبانو له تحمیلولو وروسته پاکستان غواړي قبایلي سیمې تحریک طالبان پاکستان ته ورپرېږدي ترڅو پښتانه اړ کړي چې تر نوي استعمار لاندې ژوند وکړي. ښاغلي خټک زیاته کړې پښتانه د یوه نوي ترهګریز برید په اړه اندېښمن دي.